Şimdi Da aşnala ya da ya hava ya خو بل په غټې دورای واشناله مې چې وکتل اشناله چې زه ګورم لکه بل په غټې دورای یا دا یا آ یا دا یا یا غا یا خو بل په غټې دورای واشناله چې زه ګورم لکه بل په غټې دورای امید امید لرم چې دا شپو شپه به سپین سبا شي امید امید لرم چې دا شپه به سپین سبا شي تیارو له خفه نه یم خو منزل په غټې دورای دنیا را یې ډېر وخت کړی دی بلکې مخلوق له مخلوق له دومره وخته نه ورکوي لکه زه لم ورکوم د ډېره زمانې نه خړه دښته یو کمر و زمریان چې ګیدړان شول اوس ځنګل په غټې دورای داسې یو عذوب د پښتون خوا په خلکو روغلو څه وخت یې معلوم نری واجل په غټې دورای شیرونه د زړه پوسه وینم چې پروتري فکري کلام لکېږ را نور غزل په غټې دورای اوکې